اسلام د تاوتریخوالی او وینیتویدنی نه بلکې د همژغۍ او ورورولۍ دین دی. د مدني ټولنو یو شمېر فعالان او دیني عالمانو د جمعې په ورځ د دې موضوع په څرګندولو سره د کابل په زرنګار پارک کې د وینې د راټولولو دوه ورځنی کمپاین پیل کړی و، څو دا وینه تر هغو سرتیرو ورسوي چې په جګړو کې ټپیان سوي دي. مدني فعالې همیرا ساقي به ازادي راډیو ته وویل په دې کار سره غواړي له افغان سرتیرو څخه خپل ملاتړ څرګند کړي. خواستیم به نوعی حمایت خودمان را از فعالیت های سربازان خودمان، از جانبازی سربازانمان ابراز بکنیم و همچنان ترویج فرهنگ کمک به آنچه که در توان مردم ما هست به نوعی خون دادن میتونه کمک باشه برای سربازان کشور ما، تا ما اون بتانیم حمایت بکنیم از جانبازانی که در جبهه های نبرد جان میتن و نیازمند به خون هستند. په دې وروستیو کې مدني فعالانو په یو لړ نور مناسبتونو کې هم اړو کسانو په ځانګړې توګه ټپي سرتیرو لپاره د وینې د راټولولو کمپاینونه ترسره کړي دي. په همدې حال کې یو شمېر دیني عالمانو چې د سرتیرو لپاره د وینې ټولولو په دغه کمپاین کې ګډون کړی و، له خلکو وغوښتل چې د محرم په ورځو کې سرتیرو ته د وینې په ورکولو سره له هغو خپل ملاتړ څرګند کړي. سالم حسینی یو له دغو عالمانو څخه دی. خون دادن و کمک کردن به نیروهای امنیتی و حمایت از نیروهای امنیتی در حقیقت جواب مثبت دادن به همون فریاد کمک خواهی امام حسین است. از همه ملت مسلمان افغانستان عاجزانه تقاضا میکنیم که به جای اینکه خون خود را هدر بدهیم، به جای اینکه خون خود را به جاهایی که لازم نیست بریزیم، بیاییم با قیام امام حسین همگام شویم و در جهت حمایت از نیروهای جانبرکف امنیتی خون خود را هدفمندانه اهدا بکنیم. دغو فعالانو او دینی عالمانو چې شمېر یې لسګونو ته رسېدی همداراز ویل چې غواړي په دې سره وښیي چې اسلام د وینې تویدنې نه بلکې د مرستې او ورورولۍ دین دی.